زه سمولا طارق جمیل نه یم او دغه یو غزل درته نوی وایم چې سر پسه سودا یم کاڼو ته لګیا یم ځان به په چا ووجنم سپینې سپینې وایم سر پسه سودا یم کاڼو ته لګیا یم ځان به په چا ووجنم سپینې سپینې وایم چغې وهم چرته یې غږ وکړه چې دا یم ټوکې د تلو مه کوه مړ به په رښتیا یم تور زما د سترګو دی زه د منیر سا یم ستا د محبوب کړې وینا نه مني جهل له د علم رڼا نه مني ربه د وینا تر حده پاتې ده ربه چې ستا نه مني تا نه مني هر چا نه به ښه پاخلي کله خلې نن کړې خبره سبا نه مني زه ورسره هم دروغجن شوی یم دا بېلارې خلک رښتیا نه مني څه په زورورو اوړېدلی یم ما باندې ځان مني خو ما نه مني یو منیر یوه جبه او یو انکار نه مني چې نه مني بیا نه مني علمه نور یې زړور کوي تاج د غیرت ورته په سر کوي زما لالا له زیری ورکوي پښتو دې سر شو او زه دې خاورې ری کړم بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مینه او ډېره مننه د دغې ناستو مخامخ خلکو چې دومره یې برداشت کړو دغه شاعران یې واورېده دغه نور ملګري یې واورېده د علامه صاحب ډېره زیاته مننه چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو د یوت پارلیمنټ د ټولو غړو مننه او په تیره د نظیب لالا چې تاسو له وخت درکړو دا ډېر لوی سړی دی خو پښتنو کمزوري دا ده چې لوی خلک نه پیژني لوی خلک ورته ډېر واړه ښکاري او واړه خلک ورته ډېر لوی ښکاري څنګه چې علامه صاحب خبره وکړه د ټیک ټاکران او دغه په سوشل میډیا چې اخوا دېخوا خلک دی نو نظیب لالا ډېره زیاته مننه چې تاسو له وخت درکو د غزل مومن مننه چې دومره د لرې نه راغی د هلال مفتي صاحب مننه د عجز او ترخو به مننه ونه کړو دا خو وزګار دی نو د هغه هم مننه چې تاسو له راله او موږ واورېده خبرې نه کوم تاسو به ستړي شوي یئ کوشش کوم چې څه نه وي او څه زاړه درته ووایم او په خپلو مخو ځو یو غزل درته بیخي نوی وایم چې دغه څو نور شعرونه چې زخمونه ډېر شي ټکور پاتې نه شي کور چې بې موره شي کور پاتې نه شي رور چې د رور وي نو روري یې بوله رور چې د ښځې وي شي رور پاتې نه شي تا نه ځان ورک دی زه دې نشم موندی دا تعلقات به مو نور پاتې نه شي د مړوندونو زور دی اوبه شو وړې د بنګړو شور به د شور پاتې نه شي تا نه بدل به وي څوک بل به وي خو دا لیونی به سرتور پاتې نه شي مخامخ مه راځه لالیه په شا پرېنوځم دا ټوکې مه کوه سړیه رښتیا پرېنوځم د لمدو خټو خو متل دی لږې اوبه داروي لکه د خوار غنم په لږه هوا پرېنوځم د لمدو خټو خو متل دی لږې اوبه داروي لکه د خوار غنم په لږې هوا پرېنوځم که راغورځی مې نو له غره مې راوغورځوه پروردګاره له نظره د چا پرېنوځم